زموږ په خلکو کې دا خبر مشهوره ده وایي شیطان د ملایکو استاذ استاذ خو دا معنا شیطان سبق ورته وایو دی یې نه زده کاوه دا غلطه خبر ده شیطان په ملایکو کې څه وخت ډېر کړی ده مګر استاذ یې نه د ملایکو علم داسې استاذ ته ضرورت لري دا چې څوک وایي شیطان د ملایکو استاذ و هغو د ملایکو حقیقت نه ده پېژندلی نو ډېر وختونه په مسلمانانو کې غلطې خبرې رواج سوي وي بیا هغه د یو عقیدې په شکل باندې خلکو خپلې کړي وي خبر مشهوره ده وایي شیطان د ملایکو استاذ خو دا معنا شیطان سبق ورته وایو دی یې نه زده کاوه دا غلطه خبر ده شیطان په ملایکو کې څه وخت ډېر کړی ده مګر استاذ یې نه د ملایکو علم داسې استاذ ته ضرورت لري دا چې څوک وایي شیطان د ملایکو استاذ و هغو د ملایکو حقیقت نه ده پېژندلی